په مشکل سره دي مونږ ته دغه انفارمیشن ملو شو چې اول نه کم دزي او شوي دا غینه پس چې کم دی بیا دماکاو شو نو ډیر زیات کسان زخمی دي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زم تاسو سره تاسو مرګری گلزار علم خان منند تا یو خوپنا خبر یو ډیر د خفغان خبر چې په پېښور کې کی سخوانه بازار کې د شیعاګانو چې کم مسجد او شیعاګان کم مسلمانانو د غی عبادت شروع خو انفارمیشن دغه ملو شو چې اول دزي او شوي دا غی نه پس چې کم دی بیا دماکو شو ډیر زیات کسان پکې زخمی دي چونکه دن نه چې کم زمو انفارمیشن او هغه مونږ ته لا پوره نه دی ملو شوی خو کسان چې کم دی ډیر زیات زخمیان شوی دي ډیر زیات خلک خپه دي ډیر زیات مشکلات دا غی مخې ته راغلي دي خو مونږ ته دا انفارمیشن ملو شو تاسو ته دا سیټ کې دا ویډیو هم ښکاری چې ایمبولانس هم چلیږي ډیر زیات سخت وخت په غوی باندې ډیر زیات سیدا سخت لمحات چې کوم دی هغه اوس هم تاسو ویني په دا ویډیو کې چې ډیر زیات په مشکل سره دي مونږ ته دا انفارمیشن ملو شو چې اول نه کم دزي او شوي دا غی نه پس چې کوم دی بیا دماکاو شو نو ډیر زیات کسان زخمی دي نو په غوی باندې مونږ خپه یو کوشش پکو چې نور هم صدا سي اپډیټ وي هغه تاسو ته په جی ټی وی باندې ضرور ستاسو مخې ته راولو نو ان شاء الله کوشش پکو دا هلکو سره به هم خبرې کوو چونکه اوس دی وخت کې چې کم دی وخت کې داسې اجازت نشته چې مونږ یې له دن نور شو دا غي دا کم انفارمیشن دی هغه مونږ تاسو ته راوخلو ان شاء الله ګورو به پولیسان برګری هم دغه دی لګیا تاسو ته په دې ویډیو کې ښکاری خو زمونږ کم ټیم چې دی هغه لاړو خو هغه دغه وړ کې اونته انفارمیشن وته ملو شو چې تاسو ته مونږ شیر کو چې ډزې او شو دا غي نه پس دماکو شو او نور انفارمیشن چې هم سه هم راځي هغه به ان شاء الله تاسو ته په جی ای ټی وی باندې ضرور شریکو تاسو سره او زما کیمرمن او مالارا کی اجازه په لوی لمس پارم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.